بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایم غنی خان پخت اکیډمي ته طرفه یو نوی ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. مرګونو ته باندې تاسو لاخم چې تاسو به د خپل کمپیوټر سیریل نمبر او ماډل نمبر څنګه معلوموي چې تاسو کمپیوټر څه سیریل نمبر دی او څه ماډل نمبر دی. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې یو وړوکی شان ریکوست دی، که چېرې تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کړي مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. ټول لومړنی به چې دی موږ دلته کې راشو په وینډو په دې نشان باندې به رایټ کلیک کړو. نه پس په چې دلته کې راشو کمانډ پروموټ ایډمن باندې به کلیک کړو. چې پای باندې کلیک کړو نه پس په چې دلته کې چې دی موږ کمانډ ورکړو. دلته کې به چې دی موږ کمانډ ورکړو WMIC space BIOS بیا به سپیس GET get بیا سپیس SERIAL serial NUMBER نمبر او په انټر باندې به کلیک کو. انټر په دباو کوي نه پس پښې دلته کې ما سره سیریل نمبر راغو. د ما د کمپیوټر چې کوم سیریل نمبر دی دا ما سره دلته کې چې دی راغو. نه پس پښې دی مونږه چې دی خپل کمپیوټر ماډل نمبر معلومو. دلته کې به مونږ کمانډ ورکو WMIC space CSPRODUCT product space GET get بیا سپیس بیا به شي NAME name انټر به وخو. دلته کې چې ما سره دا دی ما د کمپیوټر چې دی ماډل نمبر دلته کې ما سره راغو HP کمپیک 5800 مایکرو ټاور. دا چې ما د کمپیوټر چې دی ماډل نمبر دی. دا یو وړه شانتي ویډیو ما وی تاسو سره شیر کم. که خوښه شوي مو وي نو لایک کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. د ویډیو باره کې مسره وي ما ته په کامنټ کې راکړئ. ډېره مننه. تھینکس فار واچینګ.